أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن کلاس بایولوجی مو شروع کړی هغه کې چپټر نمبر 4 کې روان یو او چپټر نمبر 4 کې موږ وایو ڈسکشن کوو ویډیو نمبر 105 ویډیو دا او پای کې مین ټاپک چې دی هغه ایمرجنس اف سیل تھیوری سیل تھیوری چې دا څنګه جوړه شوه سیل تھیوری څه ته وایي د دې جوړېدو ته موږ ایمرجنس وایو سیل باره کې انفارمیشن د هغې ریئل انفارمیشن ورکول د هغې حقیقت بیانول دې ته وایي سیل تھیوری دا بیانول په جملو کې کیږي هغه جمله کې هغه غلطېدی شي هغه صحیح کېدی شي ځکه هغې جملې ته موږ سټیټمنټ وایو مطلب دا رې سیل باره کې چې کوم سټیټمنټس دي دې ته وایي سیل تھیوری د دې بیا ایمرجنس موږ شروع کړی تاریخ موږ په دې کې بیا وی په دې کې چې کوم یو بایولوجیست دي نائن بایولوجیست دي ټیم سره او په سیل باره کې انفارمیشن ورکړی حقیقت یې بیان کړی ناقی یو یو نن ذکر کوو او ویډیو پہ جوړو پہلا رابرټ هوک چې دی دا څوک دی او دا څه ډسکور کړه او چا په ذریعه ډسکور کړه او کله ډسکور کړه راځئ فرسټ چې دی موږ وایو رابرټ هوک په دې ایمرجنس آف سیل تھیوری یا هیسټری آف سیل تھیوری کې نائن بایولوجیسټ فرسټ رابرټ هوک باره کې وایو هو از اے رابرټ هوک رابرټ هوک بیسیکلی he was a British teacher da yo teacher and biologist dich de khpal microscope jod kro o microscope ki da lens wala gol o lens sara ag da yo da lergi a kam lergi آئے تا کارپ وایو دا کارپ پوستکی داغې نه جدا کړو او خپل مایکروسکوپ کې کې خو داغې تا پا اکار پوستکی کې واړه واړه ډبی ښکاری شو هغه واړه واړه ډبی لا پا گریک لفظ کې هغه له نوم ورکو سیل نو فرسٹ دی دا هی واز ا برټش ټیچر اینڈ بایولوجیست هی میډ د جوړ کړو ا مایکروسکوپ द माइक्रोस्कोप जोड़ को एंड मैग्निफाइड वही घट एक लो सो अ स्लाइस ऑफ कार्क बेसिकली द आगा बूटे तो वायु चागा द शराब बोतल के चिकम ढकना लगी दिली आगे ढकना था द लर्गी भी आगा लर्गी दिसना जोड़े कार د دې نه یو سلایس راوستو د دې نه یو پوستکی راوستو او هغه میگنیفای کو وید د هیل آف هیس مایکروسکوپ خپل مایکروسکوپ کې چې هغه سکړه وې کتل د تا واړه واړه سخ کار شو ډبې هی سا دو کتل اسمال چې هغه شات پرنګي چې کم هنی اسمال نوم یې ورکو هانی باکس د تخکار شو پسه کې ان د سلایس د سلایس آف کارک او څومره یې غټ کړه 30 ټایمز یې غټ کړه مطلب دا ری هغه موږ ته په سترګو نظر نه راتله خو مایکروسکوپ د هغه سایز 30 ټایم چې دی 30 مرتبه چې دی هغه یې غټ کړو فار اگزامپل هغه پوستکی زه داسې روانم د هغه پوستکی دی ٹھیک شو پدی پوستکی کی دتا دا د شاتو چې کم یو گگ بھی یا اغي کی چې کم واړه واړه پاک سی دا رنګ واړه واړه وي دا رنګ واړه واړه تا ډبی ښکار شو باکس وته ښکار شو دا حیران شو چې دی پوستکی دا واړه واړه ډبو نه جوړلې
और ग्रीक के ददे वड़ो वड़ो डुबू था पर नू मुका तो आगे तैसे हुए सेल हुए हाँ और सुमना टाइम ही सा स्मॉल हनी स्मॉल बॉक्स लाइक हनी ना मैं मनी हुआ लेकर हनी बॉक्स द हनी बॉक्स पारेंगे वाड़ा वाड़ा बॉक्स वो कतल प द काक स्लाइस के वेदर 30 टाइम्स टाइम चले आगे सो द साइज हो 30 टाइम्स ऑफ हो मैग्निफिकेशन हो मैग्निफिकेशन मीन्स एनलार्जमेंट घटे द सुमरा टाइम 30 टाइम चले द आगे स्लाइस से गड़ गड़ बाग से हो कतल और दिल दिन उम्र क्लोस हो he gave them cell darenge cell discourse first second discourse plant ki kambute the car kam yo large che kam sharab botal che kam yo dakna da paga badakna ki ban aga car ch de dagi pusti ki ke the first wada wada box o katal aga box the honey box د شاتو غک چې دی هغه پرنګي واړه واړه باکس د تخکار شو او په دې واړه واړه غاکس لا په ګریک لفظ کې د له نومر کو سیل دا رنګه سیل ډیسکور شو چا ډیسکور کړ روبرت هوک ون اف د فرست بایولوجیست هی ابزرود سیل د فرست دی سیل وکتل هغه دم پلانټ وکتل او کلا 1665 کې 1665 کې دو کتل دارنګي مایکروسکوپ په ذریعہ سیل ډیسکور شو اوس دې سیل باره کې نور ټایم سره خلکو په دې منې څوکړه ریسرچ وکړو څنګه یو ورز دی یو دی ان ډیسکوري او بلې انوینشن دې منې په ټایم کې بیا سو شو ڈسکوری اوشو مطلب فرسٹ ٹائم چا ڈسکور کړه روبرٹ ہوک پدینه پس دی ٹائم کې بل بل سو کو پدی منه سرچ کای ناغي تبیا موږ سره ڈسکوری شروع شو په سیل بار کې ٹائم سره او دارنګې فرسٹ ایمرجنس اف سیل تیری چې هغه شو د دې هغه شروع شو ظهور شروع شو نمودار شروع شو د سیل تیری او دا روبرٹ ہوک او سیکنڈ چې وایو اینڈ نو وین لوهن ہوک ڈینچ بایولوجسٹ تے اغه سو قتل ناغي د ول سل نو مور کړو اغه ول سل نو مور کړو اب ان شاء الله 106 ویڈیو کې اغه بیانو آی پوری اجازه ده کوي خدا حافظ